زینی غم غلطه کړی واخه دا دغه ما بیا داسې خوب لیدو چې تا په دلان د خلټې زونه شروع کړي په هغه طرف خله باندې دا دا او پنجره بڑو सुंबई कोलो चार वक्त उजी ट्रिपल जार दशम साहब बच्चा आई लव यू साहब कुमांडान साहब आई लव यू बच्चा नकीब गोला कुर्बान दशम मनाना मलगर टुल ना कि सुनिया शाह मलगर टुल पर बूस्टर के लोट से 2000 का सुनिए 5000 वाले पर बूस्टर के हो गए रहा होगा है कलील छुड़ा हो गए रहा होगा है 5000 से रेप पनिशमेंट पोको गाइस शॉट गन 5000 से बचा 5000 तो बुस्टर के मलगरी बुस्टर के 5000 ना कि गोल के बचा ना और काए उधर का टाइम ना खबान पर के पर ना पर लो ये सब बचा ना कि गोल आई लव यू बचा चार दशम मदर का बल गेम के बचा इस तरह पर टाइम को वो बचा लग घाट रिचार्ज और वा का ना कि बाद दुमरा दुमरा बोली तू के बचा था खाली दाम ले सर खत का कार छाड़े कलील पुर ए ویسته و داره که انشالله و تعالی پنشمنت کسی اول نمی دیتی یل دیچی دازه که بوده اوچا ای تو سر معامله که میگ بیده دازه کسو دیده لبا دوچا تا سر با کلو معامله کهی تا بارتا دا کنی سوره کلو که او پده کنه که بدر تا وخیره وخی یا بو اول پنشمنت داده چی دا اوچا تا با آنگو دیو ایزه دا دوچا خدا پاتی شدی کسی تا غیق بانسا چوڑی کسی تا غیق بانسا اول پنیشمنت داده چې داده کې بودا او شاته هغه غي ور غوډه وي سید دو یا دې ور غوډه کوي په مای وی ټکو اخا ته دې غاټه دې پار پتا به ضرور ټکو ما غم ما کوا تا سړو غم ټوړي ای دوی هم پنیشمنت داده چې دا او شابه دې په دا غه کې نصیب د مخته سیستم ته الکا کلیل لاند چانی کلیل کلیل سومبای راخار दोता चाली कली दी सुनिया शाह का कई ए सुनिया शाह पी तो एक किसे तक कौन सा लंगरी वाया वाया लंगरी दोता चाह कमेंट करे दे ची दी सुनिया शाह दे पुस खुले ना किसा खुला स्तरा दो वही तो दे केरा डांग शना दात से आए कंबल के प्रोते چ بس دوشا درتا بس لاڑے وخی او پش کی درتا ٹومبی ما دیدان ما نہ خوب تا کرو تی دا بس شیطان خو ما زینی غم غلطه کړی واخ دا دگا ما بیا داس خوب لیدو چې تا په دلان دی خلټی زونه شروع کړی په هغه طرف خله باندې دادا او پنجرا بڑو دا ډیر غټ دی कलील भी कौन वार करे ना लाल टू समझ भी कि कलील कौन वार करे ना बिल्कुल कलील कौन वार करे ना तबे का डबल टेक सरी लाइट कलील चार कमेंस निकले ने वे कलील तो जब लाने कौन माने सके टिजुना चे कसे पिके ना सुंबई माने सके जारी मा दुम नस्ता दा सुंबई कोला उधा चार वक्त इधर ना उजी दुम नस्ता दा सुंबई कोला उधा दुल्ता चाका मेम करे दा
وچ سونیا شابو څه شو د کمن و درګنه کې لړو وچ جا نکی باس 5000 پی راشوال جا د شم نکی بای لو یو بچای ته ملګری ټریپل کې څه سیدو لایو د سره شیر کای جار دشم شهاب بچای لاب یو شهاب کماندان سی بای لاب یو بچای نقیب گل قربان دشم مننه ملګری ټول نقیب گل د سپلو کای چې څومره پسونه سی دو شهاب گل نقیب گل ای لاب یو بچای جار دشم بچای ته څه دفتر ځان دی ای لاب یو شهاب ټینک یو ویری کلیلا دا گیم ختم کو بیا زه روټه خورم بیا به زه بات کرا شم نه درګا پنیشمنت داده داده کې دی نه پنیشمنت را پنیشمنت راکا پنیشمنت درتا کو مزا پنیشمنت بکې سپورټرانو یو ګنټه پس زه روټه خورم بیا به زه کلی سره راکې جم کلیلا ته خلا لایف کی کړه ولګه زه لایف کی دلته چا کمنټ کوي چې په سونیا شان شیرزاد سونی سونی تر علی کی کسه کې دی ما زه تا دا کمنټ وایې ته خبره کوکا کنه سونی تما دی برې زه تا دا کمنټ وایې وې چې په سونیا شان تما کمنټ مو وایې کنجرا بړوا کمنټ را تمو وایې ودارګا کو دی کیسه تا کې ونه څا کینا سونی دی برې چنا سپرې کیسه تا کې ونه څا پنشمنت دا د چې دا د کې د دا واتس اپ بو کا کوي سیدو سوړا یخه اے سوړا یخه کیسه ته ته په بو کا شه دا واتس اپ سو پیری په بو کا شه وی ته دا واتس اپ په شپه کې د څو لاستا و هي سو پیری دا واتس اپ په بو کا شه وی دا واتس اپ د څو لاستا و هي ته سو پیری بو کا شه وی ویس بو ته ویس بو دا د کې رښتیا دا غا پنشمنت تو سه د وسره کوي موږ کسو چې تو سه اینی شرزاد یای چې وړ کیا ایمونه به په سونیا شاکا کوي نه لګيږي په دانې د خپه کوام ا دغه چې دای موته سوړه سوتلې دو بل چاته نه ور کوي دا دی یاد کړی ولې چې د سونیاسا یا سونی را دی یاد کړی سونیاسا شرزاد کمنټ وکړو و چې د سونیاسا سوړه مې د وڅانه باندې کړو سونی زبیا زما یا سونی پنیشمنت وایي ودارګه ګیم خو یو ملت صبر خو وکا ای مال گیم نہ کوم روټه خرمو کی شری ما ودرګه کنه ودرګه دا څه دې په روټه خرم بیا بر اعظم اوس نه راځم بیا پنیشمنت وکا جگشا وای پنیشمنت وای پنیشمنت دادا اوال چې دا دوی په دې داسې جګوي ای بچو واخلا شرزادا واخلا شرزادا ودرګه کنجرا کنجرا بڑوا کوم پنیشمنت راته یاد کنجرا پلیته دا دوی په دې داسې جګوي ای بچو اخ اخ شرزاد سیدو دوی هم پنیشمنت دادا ولا كيو ما تعرف خيس ما كان كريدي ولا غايا وات اخواي دي كير لا كده لا شرطه بيتا تاكيكي بلغاري داري كدي كده وجهت جگ ده كه خدای ته قصاص يا خپل کاتای پری گدا ای تا باب تا تا باج دای دو خاطر خالی چې سات تیری مسا پیرو غان سے بيدا کر دے وات اخواي دي خپل غایا نای په بان کړو ولا چې دا څه پنیشمنت چې نه مې د تا ور کول خدا سوا چې په خیس پکې کړې شرزادا شرزادا شرزاد ته ګال شپې کې مګر شرزاد در یو جنانا یو مسخري په د ټول ټیک ټاک